واپسی کړی سپین غر خو بوس ته پکار دچی سٹے وی کی په وکړ باندې درویش هم انفارم د شاٹ شاٹ او نتیجه یوی ټپ کې ورستا بال د نه یو کړلی د خپل لوبلې په ګټه باندې ته شاته بال دی او نتیجه بالکل ستاسو مخ کې ده خاتو گدل تا فیلڈنگ کو دس سویپ کوشش دے فاصلہ دا گیف دے اول ہم دے پے استفادے چلور نور منڈ کولے ہر وقت لو بدلی دلی شی دا زل دا ہفتہ پوڑان دے خلو بدنا او خلاص بیٹنگ دا او دا زل درویش سولی دے چلورو منڈو پاکستان باندے بریا لای شو اغلم بڑائی وکٹ نا ہم کاری اکثر فیلڈران دننه سرکل کې دی بیا هم ګورو لږه فاصله په استفاده بال د کور پر لور ل بونډری څخه بهر د څلور منډل لپاره لیګل کېږي.